زمونګلار همدا د جونسو لومړی سنجار وروسته بیا میرال کېدی شي چې وروسته ته یا همزه زه توپیر کوي پوه شوم له ما نه هېڅ مالور واخېسته خو زه اوس په داسې حالت کې نه یم چې وژاړم بابا زه هم ستا یوه لور ګڼل کېږم رښتیا وایې جانسو البته بابا لورې ویسې یو ځای کې خخه کوي بابا زایم به کتاب بابا یا به کتاب د سوریا کار نو څنګه مختره باندې وختنه مکاو بابا دلته حالت خراب دی قماندان نو مختره لوی خیانت وکا امانات ته پیسې په بدل کې بل چاته وسپاره سو دی وویل چاته وسپاره یانه څنګه نه په هغه بابا ډېر پیسې یې اخیستې دي خدای دی هغه وای دا چې مون فرصت درلودو هغه مو باید وژلای وای زه دلته یوازې حیران پاتې یم بابا نه پوهېږم څه وکړم سمه ده سمه ده زه اوس ایراني ملګرو سره مې اړیکه ټینګوم بې کتابه بمونه بېرته لاسته راوړو اندېښنه مه کوه اوس پام کوه یو ځای کې ځان پټ کړه بیا زه خبر درکوم سمه ده بابا قربان ده شم بېړه وکړه که هغه واشیانو ولیدلم سمدلاسه مې وژنې سمه ده کماندان خیانت کړی هم داسې ښکاري خو زه پوهېږم چې له هغه خاین سره څه به کړم اوس څه کوو بابا ګورم چې ته د میرال ځای نیولی شې او که نه جانسو یعنې څنګه زمونږ ایرانی ملګری بهرام پیدا که ماته یې راوله راولم یې بابا دا کار کوم داسې چې دنو بیړه وکړه خو پام کوه ځانګړې ډلې به وخته دې هغه شانې ولې وي سمه ده بابا کونسلګرۍ ته ډېره لاره پاتې لږ وروسته رسېږو ښاغلیا سلام علیکم بابا شیشخ کا تکا بابا لکه چه ودنه پیشه نبزه دده زیده پو دریانو مشریم مونگ یاو دی رخا اتحاد یا لره تخو پوهیگی ده یو بوتل سخاک پیسی خوراکا زرکوی دلاری که خیر ده یو بوتل پیسی راکا الله الله مونږ په آرامه پرېږده ځه له دیدنه لاړ شه زه هېڅ ځای ته نه ځم نه ځم ټیټ ټیټ د څه شي ټیټ تاسې څوک یاي تاسې له ما سره سرزوري کوئ تاسې څوک یاي ها که غیرت لرئ موټر راښکته شئ ښکته شئ ها زه د پوډ اریانو مشریا د څښاکو پیسې راکئ زه خو له تاسو نه ډېر څه نه غواړم دا څوک دی ډېر څه ها ما ته د یو بوتا څښاکو پیسې راکئ زه د پوډ اریانو مشریا ځاله دې ځای نه لاړ شه ښکته شه له ما سره سرزوري مه کوه له ما سره سرزوري مه کوه ښکته شه ښکته شه صبر وکړه صبر وکړه څښاک جبه کوې پولیس نشته پولیس مرسته وکي پولیس کاتاشا مرسته وکي کاتاشا زالار شا له ما سره سرزوري کوي
خوشی میکی خوشی میکی خوشی میکی کم اقلانو شرم دای ما خود یو بودر خاک پیسی و گختلی زد پودر یانو مشریم خوشی میکی اورو را تاسل دی سری نسی غواره ذات کارمال را به سرزوری خبر ما کاچی چاره دی کبام داتا چوای رو را وایم دا خواله وقتا چه پسر دی بابا هم سامده هیله کوام خیر دی وصله دی بغرزه و هیله کوام دلتا چه خبره دا دوی پولیس دی دوی پولیس دی زرکو ایدازی وکی مدکتا او دریگا زرکو ایدازی وکی خدا دی خیر کی باشا دوی دی خاصه که ویچه زمون ملگره بحرامونی سی دی خیر کی از دو سوا کم خیز که کارو نشو من چیر در اقلیو اندیخنه مکبا دا زای درد منده ای متوجه باشین هیچ کس نزدیکی موتر نشه تا خپلش منه پورا کرا اوس نو وار زما دی وای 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 عایشه گلی په دې پیسو سره د عمر تر پایه پورې به په راحتۍ سره ژوند کولی شو او غواړی دا پیسې چېرته مصرف کړي نه پوهېږم ته ځای غوره کړه بېلګې په ډول دوبای قطر ما ته ښه ښکاري ما ته یو ډېر ښه ځای معلوم دی کوم ځای که دوزخ ته لاړ شه څنګه به وي که ته هم له ما سره ځې په لیوالتیا سره ځه فکر نه کوم چې ما پرېږدي خو زه تا ته اجازه درکوم که غواړې ډېر مه په تمه کېږه آه عایشه ګلې آه ستا لپاره زه له هر څه نه تېر شوم د هېچا په کیسه کې نه یم ته اوس هم نه پوهېږې پوهېږم اندېښنه مه کوه زه له تا نه ډېره کرکه کوم د ښځو د ښځو په حوال ډیر سخت کار دی ابو بشیره موږ نن شپه له دې ځای ویستلی شي نن شپه سخته ده سبا ته کیدلی شي نن شپه زموږ میلمانه یی که غواړې زه تاسو ته یو ښه ځای برابرولی شم څنګه دې خوښه ده عایشه ګلې ته څه وایې له همدې ځای نه خپل چکر پایله وو سمه ده پایله وي کیدای شي ما ته ستا د وژلو ښه فرصت پیدا شي دا فکر دی عایشه ګل ډیر خوښ شو نن شپه هم دلته یو داسې چې دنه راشئ زر کوه راځه مخکې شه دا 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 ز
زمونږ لپاره سم ځای نه ګڼل کېږي، خو وایه چې گزاره به وکړو. ماته وړاندې نه شي، قانونو وژنم دي. عایشه ګلې، نور نو زما کله دې فکر سره عادت شي نو ښه به وي. یو څه وکړئ، زر کوئ. سیب وروره تختی سمده. ودرېږه وتښته، که راشم نه دې پرېږدم. ودرېږه زناوره، ودرېږه. ودرېږه ودرېږه، تسلیم شه تسلیم شه. پارسن سانا دله کوم ځای نه را پیدا شوې وروره، کاش پاشا دې خواته راغلی وای. اصلا در سره نشته پوهېږم، بې ځایه مه پټېږه، را ووځه. خپله را ووځه، ګوره که زه دې پیدا کړم ستا لپاره به هېڅ ښه نه دي. ما ته وګوره، ما پرېږده، هر چېرته چې ځې لاړ شه. دلته اتومي بمونو ته چاودنه ورکوي او پړی په مونږ چوي. ته لاړ شه، زه خپل ځان ته یوه چاره پیدا کوم. عایشه ګلې، عایشه ګلې، ملی ونه کېږه. ما دومره کارونه ستا لپاره وکړل چې مړ هم شم، تا نه پرېږدم. تو سنسر زوری کیا بھئی؟ آقا سڑے چشو روزا دادا دلتا دای پاتھگا پاتھگا. تدا تو گورا دیر وتا نا کبم و وایا اکی چرتا دای ها
بم ته چېرته چاودنه ورکوئ ووایا چېرته بې ګناه خلک واژنئ ووایا ووایا خدیجې وروره ومې بخښه ته نشه در ولېږلې هو له دې ځای نه باید زه لاړ شم وزله دې راکه راکه صبر وکړه ته پټوې که دا ووژنم څه به وشي ملګري یې نږدې دي که دې ډز غږ وشو ټول دلته رارسېږي داسې مه کوه نو راځه چې سمه ده صبر وکړه یوه شیبه په خبرو کولو مسله حلولی شو اورم زه راځي یم چې له تا سره بعدې وکړم هر څه چې غواړې عایشه ګلې سمه ده زه پوهېدم چې ته هم له ما سره مینه لرې ګوره خیر دی یوازې ما ته لږ وخت راکړه پوهېږې چې ما ډېر سخت وخت تېر کړی عایشه ګلې هر څومره وخت چې غواړې درکوم یې بسنه کوي چې ته ما سره نکاح وکړې باور وکړه هغه عاقف نه دی هغه زما په اندازه له تا سره مینه نشي درلودلی زه پوهېدم چې له ما سره مینه لرې عایشه ګلې زه له تا سره ډېره مینه لرم زه هم له تا سره له بده مرغه چې نه وایم مینه لرم عایشه ګلې ته څه کوې وژنم دې وروره هغه چیرته ورک شو لکه چې هم دې خواته راغی هغه دی هلته دی سیبو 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 دته څه شوي سیبو لکه چې پورته نه غورځېدلی سیبو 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 خی سیبو صبر وکړه سیبو صبر وکړه سیبو خی بالته څه کوې صبر وکړه د دې لپاره چې په هوښ راشي چې روغ سړی داسې وخوځوي حالت یې خرابوي لرېشه لرېشه خدیجې خدیجه وګوره پوهوش راغی خدیجه نه نه خدیجه نه ام بالتا یم وروره په سر یې وهلی فکری خراب شوه خدایم راسته وکړه څه بې ځایه خبرې کوئ خدیجه چې وایي جان څه ښیي خپله خور ښیي رښتیا وایي اوس پوه شوم اوف ښه یې سر مې مات شو وروره اوف بسم الله چاو والے هغه به شرف میونی وو چې له شانه او چا په تختې وهله چې مې کتل زم خدیجه وا ته ډاډمنې وای مو مې لیدا وروره په خپل سر کومې ولیدا وروره ډاډمنې نه ډاډمن نه یم وروره زه نه شایم نه شمې کړې دا زه خیال وینم ته څه وای وروره یعنی څه دروغ وای هغه وخت تیر شو هغه وخت تیر شو ګران اورو سمه ده سمه ده لانجه ما کوي کار ده سمه ده چیرته لاړل زه ته په هیګم پاشا خور مې وسامه غنښت مې به شرط ته کار کړی
هغې جلې ولې دې کارونو ته مخه کړې وروره؟ ولې مخه کړې؟ صبر وکړه صبر وکړه، کېدای شي داسې نه وي. همداسې ده وروره. استاچو کجا میری؟ اینا کی هستن؟ ترک هستن. جاسوس؟ بله. دوی سوک دی؟ وای چی ترکانه تزاوراونه ورکول گتا که بی؟ زخو هم داسیم خلدی اغلی نخبر نیم. بل لافه هونکه هم پیدا شو؟ زه لافه و هونکه نیم، زما خوی هم دست دی. بیا با او گورو حالا اینا را ببرین. پیش همین عجله کنین، پیش همین عجله کنین. حالا زود شمین. عشا گله لکتر لگه تو سخو جونده ایده سدی اویل؟ نه سخبره نشته. آقا چیر تلاره؟ سوک بل با سوک بی عیشه گل خیلی آقا لطاسر یو زینه و؟ آقا و تختیده هیلی کام زره و نیسی سوش ول قماندانه لگه چی عیشه گلی پری خود دلی تا دلتا سکوی زنواره تا تا مبارکی تر آقا لی خوخ کاری چی تاسی وقتا جلا شوی ای ده جلاکی دلو درد پا دیده ول لریکا بی قماندانه سابرو که لاز دل ریکا دوی زمادی لحر سنه مخ که باید پوشیم چی دوی پس پوهیگی وایم چی عشا گوله و تخصیده چیر تا بلارشی اندخ نمکاو پیدا کویی دا زما سینه ده عجله کنه تمام جا را ببینه حالا تا که او را پیدا نکدین نیایی بیشو حالا زود باش حالا حالا زود شو خدای دی دستی بواهی خدای دی دستی بواهی خدای دی دستی بواهی آرام آسا نو سیگم لو دوی سرا تو می بمونه دی که چاوتا نوار که دیده زر طولو سو دین کمنه کیه گی پوهشوه نشمو سی دلائی هم دارنگ از مغل کسانو نه هم تروس خبر نشتا یا والا را پیدا که ولی دیزای نو بسو شاد بابا بیا زیام وای بیا کتاب بابا کم خبر شتا هوشتا بهرام زره می خبری وکړي آقا په سوریا کې خپل ملګرو سره اړیکه ونیوله هغوی له تا سره مرسته کوي جانسو دې ژوندی اوسي آه شکر دی هم به اتمي بمونه له هغه ځای نه واخلئ هم به آقا قمندان مردار کې بیا کتاب داسې باشه ګله ماته پاتې شي لومړی وسلې وروسته چې بیا هر څه کوې وې که سمه ده بابا
بامونه ترې اخلا ته اوس ماته د هغوی پته راکړه له هغه نه وروسته اسانه ده د ښار لویدیځ لوري ته یوه پخوانۍ ډاکخونه ده له هغه ځای نه ته بیایي سما ده نقشت بابا نور کار ماته پرېږده اندېښنه مه کوه بیا خانه ما میره نه خانه ما میره لطفا مرا بانید مرسی شده هستم اولاد دارم استاشو گفتم استاشو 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 ها خوش گلدا مارکتی آچه هم آقا ده ده اینجا یک دختر مقبول ده گامه است کجا میری؟ کجا؟ ایم جورنالیست استاچو استاچو گنجش کرد سه خبری علیم دون تشمی ایم جورنالیست وای کاس چیرته دی بخنه غواړم مشاور صاحب هغه لمونږ نه وتښتېده څنګه وتښتېده بهرام د عایشه ګل او د اتومي بمونو د لاسه راوړلو یوازینۍ لاره وه اوس به د ایرانیانو پلان پلی شي او نړیوالو ته به وښیي چې بمونه د ترکیې دي اوف زموږ له وسه چې ته پورول هغه مو وکړل مشاور صاحب هغه په تښتېدلو بریالی شو د بهرام پلمې پیدا که چیرته دی آخر له موټر نه ښکته شوی قنسلګرۍ ته دننه شوی قنسلګرۍ ته دننه شوی ښه نو اوس څه کوو که هغه ونه نیسو اتومي بمونه چاودنه کوي کیدای شي چې عایشه ګله او عاکف ورور هم مړه شي تاسې څه فکر کوئ لکه چې تاسې قنسلګرۍ ته دننه کېږئ هغه له هغه ځای نه راوباسئ ښه له مشاور صاحب خو موږ بله چاره نه لرو که هغه ونه نیسو زرګونه بېګونه انسانان مړه کېږي ګورئ تاسې لکه چې نه پوهېږئ قنسلګرۍ د پردي هېواد خاوره ده د دوو ولسونو اړیکې خرابېږي همدارنګه د دوو ولسونو ترمنځ جګړه رامنځته کېږي نو باید یوه بله لاره پیدا کړو د قنسلګرۍ څنګ ته یوه ډله ولېږئ کله چې بهرام ووت سمدلاسه یې ونیسئ ښه سمه ده که ونه وځي څه به وشي بیا نو ته نشو کولی ملګرو څه کوو همداسې په تمه کېږو همداسې نه په تمه کېږو هغوی هلته زرګونه بېګونه انسانان وژني بیا یې پړه هم په موږ اچوي موږ څه کوو که هغه له قنسلګرۍ نه ونه وځي موږ همالته ورته په تمه شو همداسې ده نه کېږي ښه نو ورپسې ورځو یوه شېبه صبر وکړئ ملګرو لومړی باید ښه فکر وکړو تر اوسه چې په موږ هر څه شوي د خپلو کارونو له امله شوي وروره ډېره ښه خبره دې وکړه بیا بیا حالا دیکھا خوش کئی خوش می کئی خوش کئی خوش می کئی خوش کئی این تو چی کردی؟ تا خبره ده گرانه چا با ویل چه زیاره ستا جوانش گورا تلکم زی نشوی؟ و بیزای پختنو نتیره گو ما به شرف چیرته دی زه ولې درته دا ووایم لومړی څنګه چې وینې له ما سره وصله ده دویم دا چې څنګه چې وینې مرمۍ هم پکې شته ته قومندان نه بمونه پسې ګرځې
ماشاءالله ته خو ډېره هوښیاره یې ډېره اوس نو په سر دې ولم او که تا حال ته ما بیایې ومې وله ګزه وستا او ولم وروسته بیا وسلې پیدا کړم هی څومره کېږي که ژوندی پاتې شې کېدی شي یوه ګټه دې ورسېږي داسې هم کېدلی شي سمه ده سمه ده زه دې هلته بیایم لومړی هغه چاړه وغورځوه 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 زرکوه راځه مخکې شه لا کیف نه خبر شته ستوري تر اوسه نه که شګولی پیدا کړی وای نو حتما یې اړیکه نیوله ګوره ته وایم مشره موږ به هم سوریې ته لاړ شو که څنګه څه وایې صبر وکړه یو ځل لا کیف نه خبر ترلاسه کړو سلام علیکم مشرانو سلام علیکم وعلیکم سلام تاسو یې ملګرو دلته کښېنئ خدای دلته نه راضي شي ستوري پاشا ته هم راشه دلته کښېنه مشره زه که دلته راغلم ستوري دوی ته چای واچوه ته څنګه یې پاشا شکر دی ښه یم مشره زه ډېر پښیمانه یم ووایه ته څنګه یې بالتا شکر دی ښه یم مشره موږ راغلي یو چې ته مونږ ته یوه لاره وښیې ډېر مو ښه وکړل چې دلته راغلم څه مې چې له وسې پوره وي هغه کوم حالت لږ ډېر عجل دی مشره مهرباني وکړئ یو سړی دی نوم یې بهرام دی په سوریا کې د بمونو ځای هماغه ته معلوم دی دا شکل یې هم ښه تاسې هغه نه شئ پیدا کولی کس مو پیدا کړه خو قونسلګرۍ ته یې پناه وړې ده یعنې موږ هلته نه شو تللی مهرباني ژوندی اوسې که قونسلګري ته دننه شو جګړه پیلېږي که هغه ونه نیسو ډېر شمېر بېګناه انسانان به مړه شي موږ نه پوهېږو چې څه وکړو که کیفر دلته وای وخت هلته ورته نیوایې خو هغه نشته ملګرو زه تاسې ته یو څه وایم دا ژوند داسې نه کېږي چې تاسې یې وایئ که داسې وکړم داسې کېږي او که داسې وکړم داسې کېږي په خدای باور کوئ الحمدلله طارق بن زیاد هم باور درلوده د هسپانیا ساحل ته راغی عسکر یې خوشحاله و مقابل لوري ته دښمنان ول له هسپانیا نه یې ساتنه کوله هغوی ساده دښمنان نه ول ډېر ګواښونکي ول موږ هم بیا ځان ته عسکر وایو که نه عسکر وایي ډېره ایماني جذبه درلوده طارق بن زیاد څه کوي خپل عسکر له کښتیو یې نه ښکته کوي وایي چې کښتیو ته اور واچوئ ستاسې په مخ کې هم د سمندر غوندې دښمن او شاته مو د دښمن غوندې سمندر دی یا له هغوی سره شهادت او یا هم له ذلت سره مرګ سمه ده هغوی څه وکړل له دې خبرې نه وروسته ویې ویل چې هر څنګه کېږي موږ مخته ځو بالته تاسې ولې ډارېږئ ملګرو له کافرانو نه له منافقانو نه ووایئ تاسې له چا نه ډارېږئ باید زړور واوسئ د ظلم په وړاندې باید تغره غوندې ودرېږئ د حق په لاره کې باید قرباني ورکړئ مه هېروئ ملګرو هر څه په زړورتیا کېږي تاسې آخر د حضرت محمد امتیان ګڼل کېږئ هیڅ مه ډارېږئ ژوندی اوسې مشره موږ خپل پیغام واخېست کلاومي استغفرالله
یې مشره. لوی خدای دی، کم د سمندر یو څاڅکی اوبه هم حساب شو ډېره به وي. خوشحاله اوسه، خوشحاله اوسه. مشرا ته هیڅ هم نه وایې. ما ته ولې نه ګورې مشرا؟ کارلوسا، زر کوه چې ناوخته کېږي. ګورو تاسو په ما غوسه شوي، خو هغه ما ته څه ونه وایې. اوس مې مخته هم نه ګوري. په دې کې هم کوم حکمت شته؟ لکه چې زړه مې ورته مات کړ. پام کوئ، په دروازه کې ساتونکي دي. سیبو، څه دې وکړل؟ دوه دقیقې نور هم وروره. د کامرې غم خوړلی شي؟ کامرې د خطر ځان دګرو سبا ټول امنیتی سیستم خراب شي. کابل علی نشوي ختمیږي، پوهیږي؟ په معمولی تیروتنې سره مونږ ختمیږو. ان شاء الله چې بریالی کیږو. را اوس موبایل کړه، بیرته نشو ګرځېدلای. بریالی کیږو ان شاء الله. کومه خبره ده؟ نو ورو رئیس خبره نه ده. زرکاوا، زرکاوا ګرانا، خوش ملګرو، اوس درنه نه کېدلی شئ. خدای دلته تاسو سره مرسته وکړي. درنه ځو، خو څوک به نه وژنې. سمه ده، هیڅوک باید مړه نه شي. دا خبره به دې نه وکړې پاشا، ځکه چې لږ وروسته به دلته مړې وګورې. چټیات مه وایه، دا خون سلګری ده، ځانونه کنټرول کوي. شاوخوا ته ډېر پام کوه. سمه ده ورونه. لومړی باید دوی دواړو غم وخورو. هیڅ اندېښنه مه کوه، هیڅ خبر هم نشته. بېغمه اوسه.